بلزان سادی Kisi sadla
também tem uma coisa. A paramaish wala para para ko ban live thing na yaar ye makne ye jitne bhi problem hai der na di zain ko khair کمال ته وایه د فامی ورور د دوبۍ نه سلام درته وایي دی کمال دی جنریټر هم کمال ورور ته وایم امیر رور د دوبۍ نه د دوا سلام وي او ټفی ټپو پرمایش کی Thank you.
Thank you.
Oh,
لایف ګوري یا ټول مینوال د په فرمایش باندې په جماعت مسافرو لپاره کټي موږ لستا ستور د لپاره او تاسو ډیر شکریا تھینکس تاسو بس بیا وروسته ګورم کمنټس وغیرہ تاسو خو تاسو زستا سو مننه کوم چې تاسو دونه ټیم است او بیا به زمام مننه کوي چې ما دونه ځان ستړي کستا سو لپاره پروګرام مو وختي وایند اپ کو خو بهر حال تاسو فرمایشونه ډیر شکر ډیر مننه ډیر خوشاله او بده ډیر